بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم من د قرآن کریم د فهم او ذکر د پارا اصول او مبادی بیانول دائنا منگا اسماء د قرآن کریم او حکمت د نزول د قرآن کریم بیان کر یو آیت کے سوچ کے نتبگوری چدے کے تعریف دا قرآن کریم کئی او کنا دے کے حکمت دا نزول دا قرآن کریم بیانی کدا نہیں نبیابت گورے چھ قرآن کریم دا چا سر خطاب خو نہ کئی نو قرآن کریم دا دعا ڈالو سر خطاب کئی یو منقاد او دویم غیر منقاد یو دا خلق سر خطاب کئی چاہ منقاد دی تابدار دی دا اللہ رب العزت دویم دا غدال سرا چاہ غیر منقاد دی نافرمان دی دا اللہ رب العزت منقاد سر خطاب کئی نو قرآن کریم اغیل بشارات ورکی زیری ورکی اغاو بقبل زائی تفصیل کو غیر منقاد سر خطاب کئی نو اغیل تخویفات ورکی زواجر ورکی او دائی تفصیل با رستو کوئی انشاءاللہ غیر منقاد سر چھ خطاب کئی غیر منقاد اغا سلور ڈلی دی یو ڈالا چاہیتوی مشرکین دویمہ ڈالا چاہیتوی منافقین دویمہ ڈالا چاہیتوی یہود سلورم ڈالا چاہیتوی نصارا مجھے آیات کے تو سوچ کے نتباگوری چدے کی خطاب دچا سرگئی کہ غیر منقاد سرگئی نو مشرک سر خطاب کئی کہ منافق سر خطاب کئی کہ یہودی سر خطاب کئی کہ نصرانی سر خطاب کئی من دیا یو ڈالے تفصیل کہو اولا ڈالا مشرکین سوکو چاہتا وی داغی عقیدہ سوا او داغی دا موحیدین سر اختلاف پس باندے ہو مشرک آغا چا مشرک شرک عربی لفظ دے شرک وی برخی اویسیتا لگا تو آئے دا زمان شریک دے ددما سرا پا کاروبار کے برخدا پا زمکہ کے جائداد کے برخدا کور کے برخدا دا زمان شریک دے شراکتی دے حصہ دار دے مشرک آغا چاہتوی چاہوی دا اللہ سرا دا اللہ پا صفاتو کی بلسوک شریک ویسادار گردو لیو دا اللہ پا صفاتو کی دا اللہ سرا بلسوک شریک ویسادار گردو ناغتوی مشرک دا مشرکین دا سنوہ چی گنی آگئی اللہ نمانا
هغه د الله نه انکار کو بلکې هغه ټول دا منل چې الله شته خالق دے رازق دے مدبر د عالم دے دای منل وایوی نور ورسره حصدار او شریک دی او هغه تفصیل رستو کو قرآن کریم چې کله د هغه ذکر کوي نو هغه دا منل چې خالق الله دی هغه دا منل چې اسمانونه او ځمکې دا د الله اختیار کې دي او دا د هغه عقیده وه چې یو ذات شته چې هغه خالق دی د اسمانونو او د ځمکو یو ذات شته چې هغه مدبر د عالم دی لکه قرآن کریم چې کله د هغه عقیده ذکر کوي په دې کې چې خالق څوک دی رازق څوک دی مدبر څوک دی بارانونو ورونکی څوک دی نو دا ټول هغه منل چې دا الله دی او الله کوي لکه سوره مومنون آیت نمبر 84 سلور اتیایم اتلسم سپارہ سوره مومنون آیت نمبر 84 سلور اتیایم اتلسم سپارہ قل لمن الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون وای ورته پیغمبر لمن الارض ومن فيها د چا اختیار کې د زمکا واسو چې دی په دې زمکا کې ان کنتم تعلمون که تاسو پوهیږئ سيقولون لله سيقولون سین راړه للاستعجال اشاره دي ته چې بلا تجشم میں فکرین بیا د سوچ او د فکر نه وای ځکه عقیده چې د سړی صحیح نو د هغې په اظهار کې سوچ او فکر ته بیا ضرورت نه یو هغې دغسې وایي چې تپوس دې وکړې قل لمن الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون وای پیغمبره د چا اختیار کې د ځمکه او هغه څوک چې ځمکې کې دي که تاسو پوهیږئ سيقولون لله زر دې چې دوی وایي الله لدې اختیار افلا تذکرون ونو تاسو پند او نصیحت نه اخلئ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم ویا څوک دې مالک د اسمانونو او د ځمکې څوک دې مالک د اسمانونو او مالک د عرش لوی سيقولون لله زر دې چې وایي به دی الله لدې اختیار دای منل چې خالق د اسمانونو د ځمکو الله دی اختیارات الله څخه دي قل فلا تتقون وای ورته پیغمبر آیا تاسو نه یریږئ د الله نه قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه ورته وای پیغمبر څوک دی چې لاس دغه کې د اختیار د هر یو شي او دې پناه ورکوي د خلاف کې څوک پناه نشي ورکولی ان کنتم تعلمون سيقولون لله زر دې چې وایي به دی الله لدې اختیار قل فانا تسحرون وای ورته پیغمبرانو کوم طرف ته در باندې جادو شو او ګوره تتمي جدا جدا راړي اولې وي قل فلا تذكرون بیاوی قل فلا تتقون بیاوی قل فانا تسحرون
وچه خالق اللہ منی دا منی چه اسمانونا اللہ پیدا کری زمکی اللہ پیدا کری مالک غده نو افلا تذکرون و تاسو پندو نصیحت ناخلی افلا تتقون و تاسو نیاری گئی دا اللہ نا نچه پندو نصیحت نالی دا اللہ نا نیاری گئی نو وکم خوالی و نیشوی قل افانا تصحرون دا قرآن دی رب تاو گورا او دا قرآن خون دا انشاءاللہ چکل اخبر صاحبان دی راشو بیا با گوری قل فانا تصحرون وردوا پیغمبران وکم طرف تلی و نکڑے شوئی چه اللہ میرکا اللہ پری خدا قرآن نام پندر نصیحت وان نغسطو دا اللہ نام یراو نکڑا ولی ونشوی فانا تصحرون وکم طرف تلی و نکڑے شوئی دارنگی سورہ زخرف آیت نمبر 9 نحمو گو رئی دا منگا مشت نمونه خروار خایلو سره چه غلا خرسی نو دا کندونه لگی دانی روالی اخوی دا کسم دانی دی دا اوس منگا صرف اغا مشت نمونه خروار او چه کل اخبر زائل راشو بیا بے تفصیل کو نام آیات سورہ زخرف 15 سپارہ وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ کتا پوسو کے دائینا چا پیدا کردی اسمانونا و زمکی لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ وائی دائی پیدا کری دی لرا غالب و بادشاہ دامنی لیقولن خلقهن العزیز العلیم خام خاتی وائی پیدا کری دی لرا غالب و بادشاہ دامنی چه خالق اللہ دے مشرکین انکار دینا نکو چه خالق نمان اللہ نمان دارنگی سورہ لقمان یوشتم سپارہ 15 آیات سورہ لقمان یوشتم سپارہ آیت نمبر 25 وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ کتا پوسو کے دائینا چا پیدا کری اسمانونا و زمکی لیقولن خامغا وائی دی اللہ پیدا وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لیقولن اللہ کدائینا تا پوسو کی چا پیدا کری اسمانونا و زمکی لیقولن اللہ خامخا وائی دی اللہ قل الحمدللہ نوائے پیغمبرہ الحمدللہ حمدن دی اللہ لا چه دور خورا سرمانی کنا ترسمان زخما سرمرگری دی خبر منی الحمدللہ بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دینا نپوئی بتوحید بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دینا نبوئی بتوحید دیکھو توحید دیتا ہوئی کنا یارا خدای منی یارا مسکی یارا صدقی ورگئی تاسو گر چاہتا مشرکان وائی واتا قرآن ندے ویل راشل قرآنو گورا تاتا مپتو لگی چی مشرک سوکو خالق اللہ منو دائی منو چه اسمانو و زمکی اللہ پیدا کری دی اللہ خالق دے پیدا کرن کے دے لیقولن اللہ قل الحمدللہ بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دینا نبوئی بتوحید
توحید نه انکار کوي توحید نه مانی دا توحید نه منکرو توحید نه مانا دارنگی سورۃ العنکبوت آیت نمبر 65 55 کو رہی سورہ عنکبوت آیت نمبر 65 55 صرف دانا چه خالق اللہ منو بلکہ پلوئلو کارونو کی چکل وراگیر شو بیا بیوی علی اللہ را مدد کی سورہ عنکبوت یوشتم سپارہ آیت نمبر 65 55 فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ کلا چه سواری شده کشتای کی دعوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فریاد کئی اللہ تا دعایتو خواستن را مدد کول اللہ را مدد کئی فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ کلا چه سواری شده کشتای کی فریاد کئی اللہ تا را مدد کئی اللہ لرا مخلصین لہ الدین خالص کن کی اللہ تا غارلا فلما نجاهم من البر اذا هم یشرکون نو کلا چه خلاص کدی لرا وچتا ناسا پدا اللہ سر نوری صدار گرزئی کشتای کے بسوارے شو اور جی کشتای با ڈوبیدا گمن باونی والا ویدیالی اللہ را مدد کی حضرت اکرم رضی اللہ تعالی عنہ دا ابو جہر زیو اور چکن آغا دا مکینا تحتید نو کشتای اگر لات منات چه بمنگر را مدد کو لگا خلق اگر اس نرا رسی اس اللہ را مدد کی وی خواہ پتی خو زمانگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جگڑا ہوا کشتائی کے ادرید اوی کبھی کشتائی کے اللہ تا خلاص کرما لعظان یدی فی ید محمد صلی اللہ علیہ وسلم زبالاس بلاس دا نبی علیہ السلام کے دم او زبا ایمان راڑما او چکل آگل کشتائی ہوا تا راغ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیویس تاغ مسئلہ چمم پوچھانو مغل دریاب کے عموماً اللہ چی کشتائی کے براگیر شو بیا بے اللہ را مدد کو اغیی دلگانم زاندہ مشرکان میں مشرک زمان دا زمانی دے چی کشتائی ڈوبی گی نو اسم وی پار لگا دو میری کشتی یا علی یا علی ای پا کشتائی کی ہم دی اللہ نرا مدد گئی او یہ دا مسلمانان دی اگئی چی بر کشتائی ڈوبیدا بیا بے اللہ را مدد کو فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ کلا چی سوار بشو کشتائی کی فریاد بے کو اللہ تا خالص کرنگیو اللہ تا غارلا فَلَمَّا نَجَّاهُمْ مِنَ الْبَرِّ اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ نو کلا چی خلاص کدئی لرا وچتا اذا هم یشرکون ناساپا دا اللہ سرا نوری صدار گرزئی دا وی فلانے بابا میرا لرزولے ہو فلانے میرا مدد کرے ہو دارنگی سورہ لقمان 2 شمایاتو کو رہی آیت نمبر 32 چیز مشرکین و عقیدہ در تا معلوم ہے چیزاگئی عقیدہ سوا سورہ لقمان آیت نمبر 32 وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ کلا چه پٹ کی دی دارا چاپے پشان تیارو باندی دعوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فریاد گئی اللہ تعالی مدد گئی اللہ لرا مخلصین لہ الدین
خالص کون کی اللہ تغاڑلا فلما نجاهم الى البر فمنهم مقتصد کلا چخلاص کی دی درو چتا بازی دین درمیان پاتشی او بازی انکارو کی وما یجحد بآیاتنا الا کل خطار کفور انکار نگئی زمند آیاتنا الا کل خطار کفور مگر ہر یاو متکبر بلوزا منکر زمند آیاتنا انکار کئی غرض داو چی مشرکین اللہ خالق مانا اللہ رازق مانا اللہ مدبر دا عالم مانا او چی کلاو بلولو تکلیفون رالل بیا بے اللہ را مدد کو کشتای بڑو بیدا نو بیا بے اللہ را مدد کو اللہ تبی جڑل صرف دانوا جماعتون ام جوڑولو خیراتون کول جماعتون بے جوڑول خیراتون بے کول موزون بے کول لگا سورہ توبہ آیت نمبر 19 نو لسمو گو رہی لسمہ سپارہ سورہ توبہ آیت نمبر 19 نو لسمہ لسمہ سپارہ سورہ توبہ آیت نمبر 19 اجعلتم سقایت الحاج و امارت المسجد الحرام کمن آمن باللہ والیوم الاخر وجاہد فی سبیل اللہ لا یستوون عند اللہ واللہ لا یهدی القوم الظالمین اجعلتم سقایت الحاج و امارت المسجد الحرام آیا گردوی تاسو ابوار کل حاجان اللہ او جوڑاول مسجد حرام کمن آمن باللہ پشاند ایمان داغا چا ایمان راوڑ پا اللہ والیوم الاخر برد آخرت وجاہد فی سبیل اللہ لا یستون عند اللہ ندی برابر پنیز دا اللہ باندی سمطلب اغیا جنا کول جماعتون ام جوڑول اجنا بے ام کول او جماعتون ام جوڑول لکا واقع مشہور اللہ چه بیت اللہ جوڑی دا نو یو قبیلیوی من بگٹک دو حجر اصلا بلیوی من بگدو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غی فیصلہ کردوا نو جماعتون اغی جوڑول خانہ کعبائی چی جوڑولا نو خانہ کعبی دا پارے چی کمی پیسے را جمع کردوی نو باغی نیمہ جوڑے دا نیمہ نجوڑے دا نو اگر نیمہ جوڑا کرا اور نیمہ دغا سے پریخو دا زکاوی حرامی پیسے پہ نہ لگا ہوا نو نیمہ اگر اسم دغا سے پاتے دا حتیم و توئی اور نیمہ جوڑا کرا دورا اگئی جماعتون احترام و عزت کو جماعتون کو جوڑو دا کہ توائیار دا فلانے جیسی دیر خساڑے دے جماعتون جوڑے جماعتون غیب جوڑو حاجیانو لے ابم ورکو لے آغا زمانہ کی پارابو کے ابنوے او ابنی قیمتی ویالتے او دای با حاجیانو لوگو ورکو لے نو خیراتون ام کولو خو صرف پا دی سڑے نو مسلمان کی گی چی جماعت جوڑ کو صرف پا دی نا چی ابای ورکل خیراتی ہوکو موزون ام کولو لگا سورہ انفال آیت نمبر 35 پینزد ارشم کو رہی دی نمک کی صورت دے سورہ انفال آیت نمبر 35 پینزد ارشم
مخکې د هغې عمل ذکر کړي چې عمل یې څه دی وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام سدی دیلا چې دیلا با الله سزا نه ورکوي دی خو د سزا مستحق شوي دي ولې وهم يصدون عن المسجد الحرام دی بندی خلق لا د مسجد حرام وما كانوا أولياءه إن أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا ما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا مسلمي بني بيت الله إلا مكاء وتصديا مگر سرڑی و تانی موزے کو شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ حجت اللہ البالغہ کی لکلی دی کانت صلاة لجمیع الملل طول امتنو کی موز ہو نو دیو مگا دی ابراہیم علیہ السلام تابدار زان کرن اور باغا طریقہ ابراہیمیہ بے مسکو وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا نلے مزرعی بنید بیت اللہ مگر سرڑی او تانی لگا علکان چه خلی کی گوٹی ورکی او سرڑی اگا چلے او باسی او تانی وی لاسی او بل سروا بغی او بے فائدی داگا سرڑی اس فائدہ نہیں داغا تانو اس فائدہ دیو داغا سے نزائی دا موز اگا بے فائدے ہو موز خوکو دا کتاب لکلی دیو چی اہل قبلہ تبا مشرک نوائی نو اہل قبلہ خداو مدیو موز کو دا کتاب آرہ خبر اگا دلیل ندے او یا کتاویل بگی کن داغی مطلب دا دے چه اهل قبله چه اغا موحیدی نو اغا تا مشرک موایا وما كان صلاتهم من البيت إلا مكاء وتصديا نلے مزرعی بنید بیت اللہ مگر سوڑی او تاری فذوقوا العذاب بما كنتم تکفرون نو سکی عذاب سبب داری تکفرون چه تاسو کفر کو دا دا کفر فاپے بچاو کلا چه موزی کو واغا موزی بے فائدی ہو دا نجدی پر موز مسلمان کا یہ را موز کئی تاندے تور کڑے دے انتا پی فاتوی دا شرکے و فاتوراش قرآن کڑے دا موزی حکومت کی دا موز ذکر دے اور قرآن بھی فاتوہ دا کفر کڑے دا ذکر دا موزی بے فائدی ہو عقیدہ دا شرکوا نالا موز فائدہ نوار کولا فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ اسا کئی عذاب سبب داری چھتاسو کفر کو نموزون کول خیراتون کول حجون کول تردی پوری چه دا یمن یو قبیلہ و آق قبیلہ بے وطوی اغیبا بیت اللہ تراتل راروان بو تلبیه بے اموی اغیبا چه تلبیه بے اغیبا بے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک الا شریک هو لک تملکو امام لک اللہ استا دربار تا حاضر شویما اللہ استا دربار تا حاضر شویما لا شریک لک استا شریک وی صداری سوک نشتا ورپسی بھی یو ٹکے نبی علیہ السلام میں دامو آئے اگر ٹکے داو چگئی بوی مگر آغا شریک دشتے چتا والا اختیارات ورگڑی دی مگر کے خبر روانا شوا چی مگر آغا شریک دشتے چتا والا اختیارات ورگڑی بخبلا اختیار من ندی دا ٹکے ویوی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دامو آئے
د یمن د عاد قبیلې خلک به را روان و حج لا او د هغوی دا دستور و چې دوه تور هلکان به یې مخکې کړي وو دا تور ځکه چې تور سړی چې وي نو د هغه په سینه بلغم نه وي د هغه سینه صفایي نو د هغه اواز درونی غټي نو دا تور کسان اکثر د تور سړي اواز شي نو هغه ښایسته ومي او دروند ومي نو تور کسان به یې مخکې کړي وو هغوی به مخکې را روان وو دا نور به ورپسې جلوس و نو هغه مخکې کسانو به وي نانو غراباک ورپسې کسانو به وي اکنی لکانیا عبادک الیمانیا مخکې هغه تور کسان چې روان هغوی به وي نانو غراباک منګه دوه کارغان د قبیلې را روان ورپسې کسانو به وي اکنی لکانیا عبادک الیمانیا مشهور عالم او مشهور مورخ شهرستانی الملل و نحل کې ذکر کوي چې د مخکې تور هلکانو به آواز کو نانو غراباک منګه دوه کارغان د قبیلې را روان ورپسې کسانو به وي اکنی لکانیا عبادک الیمانیا ام قبیله تا د دې بربند او ستا بندګان دي د یمن او دا به را روانو د بیت الله طواف به کو د طواف بیا ځان له طریقې وي بعضې خلکو چې د هغوی به پیرخانې وې په مکه کې نو چې هغوی به رالو نو هغوی به هغه خپلې کپړې ویستې وې دې کې موږ ګناهونه کړي دي او د پیرانو کاره به کپړې پرتې وې نو هغه به یې راواغستې هغه به یې واچولې دا د پیر صاحب د کور کپړې دي دا پاکې ساکې دي او په هغې کې به یې طواف کو او د چا چې به پیرخانه نه وه نو هغوی به خپلې کپړې ویستې په بربنډه به یې طواف کو او هغوی به وي الیوم نبدو کله او بعده فما بدأ منه فلا احله نن ټول بدن بربندو ما یا بعضی بدن بربندو ما او کوم بدن چې ما بربند که دا زه جهنم له روانه ګڼم په بربنډه به طواف کو الله خالق منه الله رازق منه بارانونو ورون کې منه ولا انسان تو من نزل من السماء ماء کوئی باران څوک کوي الله موزونه کول حجونه کول خیراتونه کول نو بیا مشرکان پس شو مشرکان تر دې حده پورې روانو د موحدینو سره یو ځای مخکې جدایه خرابې جدایه سکه راغې په دې کې چې موحدین وی حاجت پورا کول والا یو الله دی او مشرکین وی نه دا نور چې دی دیل الله اختیارات ورکړي دي دا نه چې په خپل اختیار باندې اختیارات ورکړي دي نو من دای توایو او دای زمونږه واړه کارونه حاجتونه پوره کوي یا په خپل پوره کوي یا الله ته وایي شفارس را لکوي نو دا نیازولي دي نیکان بنیان دي زمونږه ګناهګار یو زمونږ دعا الله نه قبلوي نو من دای ته وایو او دای زمونږه سوال الله ته پیش کی دا نه چې مونږ دای ته خدایان وایو خدا دا الله نیازولی دي نیکان بنیان دي مونږ دای وسیله کو او دای زمونږ دپاره الله ته شفارس وکړي او زمونږه حاجت پوره کوي په دغه ځای کې خبره روانه شوه لکه سوره یونس 18 آیات وګورئ یولسمه سپاره سوره یونس آیت نمبر 18 سوره یونس یولسمه سپاره لسمه سپاره آیت نمبر 18
اتلسمه ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله دای عبادت کئی بغیر دا اللہ نا ما لا يضرهم ولا ينفعهم داغا چاچن دیل ضرر ورکولشی نو اللہ فائدہ ورکولشی اولی شفا عبادت کئی وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ اور دای وی دا کسان زمگا شفارس کئی اللہ سخا شفاؤنا وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ دای وی دا کسان زمگا شفارس کئی اللہ تا دا زمگا شفارس یان دی دا اللہ سخا من دای دوائیو دای زمگا پارا شفارس کئی اللہ تا امام رازی رحمت اللہ علیہ بدیز آئی لکھی وَنَزِيرُهُ فِي هَذَا الزَّمَانِ اشْتِغَالُ كَثِيرٍ مِنَ الْخَلْقِ بِتَعْظِيمِ قُبُورِ الْأَكَابِرِ عَلَى اعْتِقَادِ أَنَّهُمْ إِذَا عَظَّمُوا قُبُورَهُمْ فَيَكُونُونَ لَهُمْ شُفَعًا عِندَ اللَّهِ ددی مثال وی بدی زمانہ کی دادے چه خلق دا اولیاء و قبرون لگی وی دی زمون دا پارا شفارس کی تفصیل بے زبیا بخبر زائی کو خدا غیر عقیدہ دعوی وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ دای وی دا کسان زمونگا شفارس یان دی اللہ سخا اس اللہ پہ رد کئی دو قسم رد یو رد پہ دا کئی چھتا چھ دے ماتا وسیلہ کے اور تو آئے زدت وامدے اللہ تو انہولی زستا دا اللہ نیم خبر سا چھتا بل پا واسطے راتا ہوئے دویم رد پیدا کئی چه زمان شفارسیان تا ضرورت نشتا ایسادار تا می ضرورت نشتا زپاکم دی ایسادارنا او دریم رد پی کئی ستا دا عقیدہ و ستا دا عمل دا دا شرک دے او زد شرک نا پاکم زد شرک نا اچھت ما یو رد قُلْ لَا تُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ پیغمبر آیا خبروی اللہ پاگ سبانی چھ اللہ تے پتہ نشتے براو نخکتا دویم رد سبحانا پاک دے اللہ دی صدارنا او دویم رد وطالا اما یشرکون اچھت دے اللہ داغنا چھ دی شرکی دا اللہ سرا یشرکون شرک ستاوی دیتا چه ویدا نیکان بنیان دی من دیتا وایو او دی زمانگا سوال اللہ تا پیشکل دا زمانگا وسیلہ دا وسیلہ زوے انشاءاللہ سورہ مائدہ کی یا سورہ بنی اسرائیل کی بیا تفصیل کو چه وسیلہ ستولی دو وسیلے معنی سو دی وسیلہ پا کمو صورتونو جائز دا پا کمو ناجائز دا اب از بیا تفصیل کو ما سبحانه وتعالى عما يشركون پاک دے اللہ او چد دے داغنا چدئی صدار گئی دے اللہ سر بلسوکا دارنگی سورہ زمر آیت نمبر 3 درم آیات سورہ زمر آیت نمبر 3 درم آیات والذین اتخذوا من دونه اولیاء اللہ ظلفا چیز بھی کی منگا اللہ تا درجہ کی سورہ زمر آیت نمبر 3 درم آیات ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله ظلفا بارکو چی منگا اللہ تا درجہ کی نزدیکی اور زمانگ پارا زمانگ آجتونو کی شفارسو کی من خدای تا خدایان نو آئیو
هم وایو دا زمونږه حاجت پوره کوي، حاجت سر کوي. دا حاجت چې سر کوي پوره کوي نو چاوی په خپله دیل اختیارات ورکړي لکه د مناطقو دا عقیده وه چې هغوی به وي الله عقل اول پیدا کړ، عقل اول، عقل ثانی او فلک اول پیدا کړ، بیا عقل ثانی، عقل ثالث او فلک ثانی پیدا کړ. دا سراتل چوکولی عشره شو او عقل عاشر عقل کل دے او اغلا دا جزیات و اختیار اللہ ورگل کہ میں بزیوالا و نور ذکر کئی چا عقل کل عقل عاشر اغلا اللہ اختیارات دا جزیات و ورگلی دی او دا دا کفر عقیدہ امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کتاب الرد علی المنطقیین کی پدی باندے دا مناطقو دا فلاسفہ دا عقیدہ رالی و غرات کئی. دارنگی امام ابن قیم رحمت اللہ علیہ بخبلو کتابونو کی امام غزالی رحمت اللہ علیہ یا مستقل کتاب لکلو الرد علی الفلاسفہ اور دا فلاسفہ چکل آغا فلسفہ بات استومان شو نو بیا په فلاسفه رد لیک الرد علی الفلاسفه فلسفی راولاگی رو داغی رد لیک کتاب الرد علی الفلاسفه الرد علی رد الفلاسفه د امام غزالی شاگرد راولاگی نو پاگی رد لیک الرد علی رد الفلاسفه ادایو دورو اغتیر شو چې دا د کفر عقیدی وي، د شرک عقیدی وي او دا هغې رد هغې د الله حق پرس پیدا کول وخت په وخت او په دې دور کې الله حضرت شیخ القرآن پیدا کړ په دې تیره شوې صدای کې مجدد د تیره شوې صدای و او هغه د شرکیاتو رد وکړ او توحید او شرک جدا کړل. چا پېژندنه چې شرک څه ته وایي بوتا سجدو کې دا شرک دی، بوتا چا کولا نه شرک روونه نه نه شرک دی دا صرف نه وي چې بوتا دای په یو جزو الہ او حاجت روا بغیر د الله نه بل څوک منل چې دې په خپل حاجتونه پوره کوي یا بل ته وایي صاحب یاسین چې کله رد شرک کوي دا دواړه قسمونه رد کوي. لکه سورہ یاسین آیت نمبر 22 وګورئ درویشتمی سپاری اول آیاتونه دي 23 پارا درویشتمه سپارا اولنا صاحب یاسین راغه او میدان کی اولاد د شرک رد کړي نو هغه څنګه کوي وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وازما قوما تابداریو گئی دلگلو شو اول د استازانو حیثیت بیانی او دا د تکړه سړي اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. تابداریو گئی دا چاچ نگوالی ستاسونا ساجر او دای په سملار باندې روان دي. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. سلیمالا چې زه عبادت نکوم د هغه ذات چې زه پیدا کړم او دته واپس کړی شي. اتخذو من دونی آلهه آیا اونیو ما بید اللہ نا نور حاجت سرکون کی الہ حاجت پورا کو جگڑا پدی کیوا چه مشرکین وی آلہا حاجت پورا کون کی نور مشتا او موحدین وی نا حاجت پورا کون والا صرف اللہ دے
الله حاجتونه پوره جګړه په اولوهیت کې وه ربوبیت کې نه وه نورو کې نه وه اتخذ من دوني آلهة یوازې هغې کې نه اولوهیت کې جګړه وه اتخذ من دوني آلهة یردنی الرحمن بضرین کہ ارادہ کی مہربان بادشاہ پما باندھ لکشانت تکلیف لا تغنی عنی شفاعتهم شیئا ولا ينقذون فائدہ نشرا گولے مالا درائی سفارسس شے ولا ينقذون او نخلاصو لشی پخبلا سوک نپخبلا نخلاصو لشی نه د دای شفارس را لفا درا کول شي په دوه ارادو کو چا چې دای زمون د پاره شفارس کوي ساتما زبدا واکه شم به گمراه کارا کی انی آمنتو بربکم فاسمعون یا خپل استادانو ته وای ایمان راوړې استاسو رب باندې فاسمعون واورې زما اعلان ستاسو بے خوند شاگرد نیما سچو مراتا خیلیو مر پزای کیوان او پروانی نشتے نر شاگرد داسی بیا استاز توی تی اس ماتا پریدا زده کو دا مسئلہ زما کار دے اس تاراتا خیلی دا اسی ماتا پریدا انی ذل فی ذلال مبین زماشم بداوا کی گمراہ کارا کی انی آمنتو بربکم فاسمعون ما ایمان راوڑے استاسو ربان دی او ربکم وی لکا غیو معرفت در رب کرے ہو کالو خان کی شیخ القرآن تقریر کو پخوا یو سڑے محمد کوٹا باندی راو چت شو او دو ٹوپک بول کے ہو او شیخ قرآن تے پنبیر مولا کده زیارت نوم دیوانس نو بولای درالا خلق وارو شو شیخ قرآن ورداسیو قتل وی کده زیارت ده مسئله نمی بل اوکڑا نو سڑے بنی او شیخ قرآن شروع اوکڑا پا مسئله ده توحید او چه 3 گھنٹے تقریر یو کرو سڑے راگے ٹوپا کی غرزو او شیخ القرآن دیوی ستا پا خدا ایمان راڑا مگا چه ستا پی ایمان دی چه دومره مضبوط ایمان دادا سے نرو میدان کی اولاد دے استازانو توی ستازو باغرب تازو چراتا دا کمرم معرفت کرده توحید و براتا خیله دے انی آمنتو بربکم فاسمعون ما ایمان راڑے استاسو ربانی واوری زما اعلان یا قوم توی سما پا مانا دا منلو سمع اللہ لمن حمدا دوار مانی دی قبلی اللہ او اولی اللہ داغا چاچ دا اللہ سایو نکی انی آمنتو بربکم فاسمعون ما ایمان راوڑے استاسو ربانی واقوم امن زما اعلان قیلت خل الجنہ خلقو گٹو شروع کری اور پا گاٹو کی ڈوب شاو شہید شا او چه شہید کی گنو آگا وقت کی ورمان کئی قال یا لیت قومی یعلمونا بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین ہائے ہائے چه زما قوم پوئے دے پخوان داغا مسئلے چه زکی اللہ بخلما اویگر غمان دا کرامت والاونا کرامت داغ قرآن سر ثابت تے پا گٹو اشتے شوے دے آزان نا گٹو نشی بندو لے وچه با مسئلہ توحید شہید شا ارمان دے دی پا خواندا قوم پوئی دے حدیث کے راضی نبی علیہ السلام چاچ زمان سنت جو اندی کرو فلہو اجر 100 شہید اغلق سلو شہیدانو ثواب دے دا د سلو شهیدانو ثواب ولې دی لکه شهید خو یو ځل په ګولای ولګي او سایو خېږي شهید شي او چې د سنتو بیان کې او د بدعاتو رد کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام سنت بیان او د بدعاتو رد کې نو هر ورځ شهادت دی ځکه هر وخت د مرګ را دې ځای می وجني او دې ځای می وجني
دیدا کی مرد دے دیدا کی مرد دے فلو اجر مئت شہید ذکر دے او دو چگا کڑا قالا یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین وما انزلنا على قومه من بعد من جند من السماء وما كنا منزلين ان كانت الا صيحة واحدة فاذا هم خامدون واہ سورہ غیرتی دے رب صدرت دو توحید آواز کا ان کے شہید کرو اللہ قہر و غضب اور جوش کرا گئے او بیا اللہ بیا می لخکر ننا لگلی او چگا می پیوالا او طول می دن طول کرل پر یو تن پساری اللہ طول قوم نتبا کرل چاچ بخدای غیرت کردے اللہ اگر ندے پر خدای پاوے غیرت کردے اڑی غیرتی ذات دے جگڑ بدی کیو چاوی آتخذو من دونی آلہا بید اللہ ننور آلہونیوم بیدا اللہ نور حاجت رواونیوم جگڑ اولویت کیوا دتی وجنا امام رازی رحمت اللہ علیہ وی چو قرآن کریم کے ودی زایا 37 زایا مسئلہ الوہیت ذکر کئی لا الہ الا اللہ چو بغیر دا اللہ نبل حاجت سرکول والا نشتا بغیر دا اللہ نا بل حاجت پورا کول والا نشتا زکا جگڑا پا دی کوا چھ موحیدین وی الہ و حاجت روا یو دے مشرکین وی نا حاجت پورا کول والا آلہا بغیر دا اللہ نا نور مشتے سورہ صافات آیت نمبر 35 پینزد ارشمو گو رئی سورہ صافات اور بسی سورت دے جگڑا پدی کوا چھ موحیدین وی الہ و حاجت روا یو دے مشرکین وی نا نور مشتا سورہ صافات آیت نمبر 35 دوشتم سپارہ چکانہ مشرکین ذکر اللہ کی فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ اِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ من دا کار دے مجرمانو سرکو اس مجرم سوک دے ورپسی وئی اِنَّهُمْ كَانُوا اِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ يَسْتَكْبِرُونَ او دائی کلاچ رویل شو دائیتا لا الہ الا اللہ نیشتے حاجت سر کولو آلا نیشتے دے حاجت پورا کولو آلا بیدا اللہ نا یستکبرون نوڑے دلبردی مسالینا یستکبرون خبر دکانا دے انہم کانو اذا قیل لهم لا الہ الا اللہ او دائی کلاچ رویل شو دائیتا نیشتے حاجت پورا کولو آلا بید اللہ نا الہ حاجت پورا کولو آلا یستغفرون اوڑے دلبردی مسالینا دا مسالینا دا دا پجبیریانو مسالہ اسم وئی وَيَقُولُونَ إِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ او دائی بھائی آئے منگا پریدوخ پر مددگاران لشاعر مجنون دو وجد وینا لے شاعر لیونینا چاچ توحید بیانو اغتے شاعر وی چاچ توحید بیانو اغتے لیونی وی آدائی بھائی آئینا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون آئے منگا پریدوخ پر مددگاران لشاعر مجنون دو وجہ وینا دے شاعر لیونینا آلہتنا پر مددگاران الہ یادو دارنگ ورکسی سورت سورہ سعاد گو رہی سلورم آیات سلورم پینزم